الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين اما بعد. سوال دا دی چې زنانو د پاره د قبر زیارت د خپلوانو د دې زیارت کولو څه حکم دی؟ نو جمهور اهل علم وی چې جایز نه دي، ځکه یو صحیح حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لعن الله زوارات القبور، الله تعالی لعنت کړی دی په هغه زنانو باندې چې هغه د قبرونو زیارتونو لذي زوارات. دا ځکه چې زنانو کې د دې زړونه نرمي او زیات جز او فریاد کوي او د مصیبت او د مصائب او چغې وي اوازونه پورته کوي او کله به پردیم وي او د دې په وتو کې بعضې فتنې وي. نو دې وجې نه د دې نه منع وشوه. جمهور اهل علم دا وایي سړو دپاره حکم دی. صحیح مسلم کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم ابتدا کې سړي منع کړي د زیارت د قبر نه، چونکې د شرک زمانه نږدې تېره شوې وه د جاهلیت. نو د بعضې خلکو زړونو کې تعظیم د قبور و، د دې وجې نه ابتدا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا منع کړي، بیا وروستو اجازت ورکړی. لکه صحیح مسلم کې راځي كنت نهیتکم عن زیارة القبور فزوروها فإنها تذکر الآخرة. تاسو ما منې کړی وی د قبرونو د زیارت کولو نه، نو تاسو د قبرونو زیارت کوئ، ځکه دا د آخرت یاداشت سړي ته ورکوي. چې قبر سړی وویني او نظر د عبرت سره وګوري او د خپل خپلوان را یاد کړي، نو انسان ته د قبر مرګ را یاد شي، آخرت را یاد شي، قبر ورته را یاد شي او دنیا نه بې رغبته شي، دنیا سره مینه کمه شي. نو جمهور اهل علم هغوی وایي چې نارینهو دپاره جایز دی او زنانو دپاره زیارت د قبر منع دی. ولیکن محققین علما دا وایي چې نه، زنانو دپاره هم جایز دی، خو په یو څو شرطونو باندې، او دلایل په دې باندې شته دی د جواز. لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو زنانه ولیده د قبر خوا کې ناسته وه او جز او فریاد یې کو، او نبي صلی الله علیه وسلم هغې ته وایي اصبري، صبر کوه. دی ورته ونه وایي چې د قبر زیارت له مه راځه. یا دارنګې عایشې رضی الله عنها په باره کې راځي چې دا یو ځل د مقبرې نه راله، نو یو زنانه تپوس ترې کوي، تپوس ترې نه وشو چې ام المؤمنین من این اقبلتې، د کوم ځای نه رالې؟ نو دې وی من قبر اخي، د خپل ورور د قبر نه، د عبدالرحمن ابن ابي بکر قبر له تللی ومه. نو ورته وویلي شو چې دې نه خو رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړې ده د قبرونو د زیارت کولو زنانو نه، چې زنانه به د قبرونو زیارت نه کوي. نو هغې ورته وایي چې او ثم امر بزیارتها، بیا د دې په زیارت کولو باندې امر کړی دی. دا حدیث ارواء الغلیل کې الباني صاحب راوړی دی او صحیح دی. او دارنګې مسلم کې یو حدیث راځي د عایشې رضی الله عنها چې دی ووایي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کیف اقول اذا زرت المقابره، د الله رسوله کله چې زه زیارت د قبر کوم نو زه به څه دعا ویم؟ نو نبي صلی الله علیه وسلم ورته قال قولي السلام على اهل الديار من المؤمنين والمسلمين ويرحم الله المستقدمين منا والمستاخرين. دا دعا به وي. نو که چېرته د قبر زیارت منع وي د زنانو دپاره، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ام المؤمنین عایشې رضی الله عنها ته ویلي چې مه د قبر زیارت مه کوه، او دوی ورته دا ووایي چې زه کله د قبر زیارت لازم زه به څه دعا ویم؟ نو دې روایاتو نه محققین علما د جواز حکم لګوي چې دا جایز دي، خو په یو څو شرطونو باندې. یو دا دی چې زنانه ځي نو جزه فریاد به نه کوي او پرده کې به ځي، چغې سورې به نه وایي، خلاف شرع خبرې به نه کوي، جړا به نه کوي. او بل دا چې زیارتونو له به نه ځي، عام زیارتونو له او مزارونو له، بلکې صرف د خپلوانو قبر له تلي شي، د خپلو خپلوانو د قبر زیارت له والدینې رونې د هغې د قبر زیارت له تلي شي، هلته به دعا وکړي او دارنګې هغه ځای کې لږ فکر آخرت په ورسره پیدا شي. نو په دې شرطونو باندې او حدیث کې چې کوم کې منع راغلی ده، نو زوارات القبور هغه مبالغه ده چې یو زنانه داسې چې د هغې بل کار نه وي، بس د قبر زیارت ته رواني، کله یو زیارت او کله بل، او شرکي کارونه کوي او غیر شرعي کارونه کوي، نو دغه باندې بیا لعنت شوی دی. په دغه زنانه لعنت دی چې داسې کار کوي. کومه زنانه چې د شرعي آدابو سره ځي او د خپلوانو قبر له ځي او پرده کې ځي او شرکي بدعي کارونه نه کوي، نو کله کله تګ، کله کله هر وخت نه، کله کله ولا جواز شته دی.